د یمن حوثی جنگیالیو داسې زیرمې جوړې کړې دي چې پکې د ایران او نورو متحدینو څخه له قاچاق شوو پرزو جوړې شوې وسلې پرتې دي، تر دې چې ډرون او داسې میزایلې ترلاسه کړې چې د حوثیانو په ادعا په سعودي کې دننه د بریدونو توان لري. دا چې د سپتمبر په 14مه د سعودي د تیلو پر تاسیساتو بریدونه د ایران متحدې ډلې کړي یا نه، خو حوثیانو یې ذمواري واخیسته. د ملګرو ملتونو د شمیرو تر مخه په تیرو څو کلونو کې حوثیانو ډېرې وسلې پیدا کړي دي. په یمن کې د سنا په ګډون د هغه هیواد شمالي برخې د یاغیانو تر ولکې لاندې دي. د سعودي په مشرۍ پوځي اتحاد له 2015 میلادي کال راهسې په هغو سیمو هلته د وسلو په زیرمو د ډرون د جوړولو پر پوځي مرکزونو بمباری کوي، خو د دې هر څه باوجود بیا هم د سعودي د تیلو پر تنصیباتو بریدونه وشول. خو آیا حوثي یاغیان دومره کره بریدونه ترسره کولی شي؟ ځینې امریکایي چارواکي په دې باور دي چې د بریدونو لپاره ډرون او کروز توغندي دواړه کارول شوي دي، خو په اند یې حوثي یاغیان دومره کره او د دې کچې بریدونه یوازې په خپل سر نشي ترسره کولی.